پکتیکا یکی از ولایت های جنوب شرقی کشور است که در بخش شرقیش با ایالت بلوچستان و پاکستان و در بخش جنوب شرقیش با وزیرستان شمالی و جنوبی پاکستان مرز مشترک دارد. از همین رو نگرانی ها از فعالیت های حراس افغانان در ولسوالی های مرزی این ولایت بیشتر وجود دارند. در مورد وضعیت امنیتی در پکتیکا و چند مورد دیگر آقای امین الله شارق والی ولایت پکتیکا در پرسپال کنونی با من حارس جمالزاده. آقای شارق بسیار زیاد تشکر از اینکه فرصت گفتگو دادین و خوش آمدین به برنامه پرسپال میخوایم بحث امنیتی را در آغاز داشته باشم میشه در مورد وضعیت امنیتی در ولایت پکتیکا بگوین که در حال حاضر چگونه است بسم الله الرحمن الرحیم سلام پر تا است و دلار طول و اوریدون کو لکه تاس چی چه پکتیکا د شمالی و جنوبی وزیرستان سره مرز ده او پر افغانستان که هم در نارامه حالت دا. ګورتاسي پکتیکا هم د ډیرو تهدیدات سره مخه او مخدور سره دشمن ډیر زیات کوشش کوي چې یو واسي جغرافیه د ځان د پاره الته پیدا کي وې ساتي او ترڅو وکول شي هغه چې د ډورند کوي اخ، اخوته baseX مهم قررګاوی دی هغه انتقال کوي د پکتیکا ولایت ته خو خوشپختانه لکه تیر کال کې چې زمنګ زراوري او امنیتی زواکونو کاغه د مليور دو ملي پولیس او د ملي امنیت زواکونو دا و خدل چی دشمن ته په پکتیکا کې یوو لږ زی هم زیات په صلا په برخه نکچدی التا شتون پیدا کی او زیات جغرافي په خپل لاس کې ونسی او به خپل هغه ترورستي عمل په نور افغانستان کې او په خپل په پکتیکا کې سر ته ورسی یعنی می خوین وګورئ ک تلاش های هر افغانان شما از بین بردن و ناکام شده به خاطر انتقال پایگاههایشان از بیرون از مرز به داخل ولایت پکتیکا پروس د دوی همدغه ارمان د د خاور سره خاور که تاسو معلومه و چې په تیر کال کې د سومبلی او د میزیان په میاشتو کې یو میاشت په خوښه کې زمونږ د واځي خواولس والی د ډېر سخت تحدید لاندې و چې دغه ولسوالي هم مونږه د د غزنی ولایت سره بلاخره د زابل سره او د نورو و ساحو سره په خپل د بلوچستان او د وزیرسن شمالي او جنوبي سره د ورلمای او تربي ولسوالي سره دې ولسوالي د هغو د لارې وصول کې دشمن ډېر زیات کوشش وکړي چې دغه ولسوالي ته سقوط ورکه کله چې د ولسوالي سقوط وکپسان کې ورلمای او تربي ولسوالي به بدون شک د سره جوړ او باف کړي چې هغه باید سقوط وکړي او بلاخره دښمن په آزاد نه ډول باندې دلته تګ راتګ کوي او نو رولیتم لښ خوشبختانه زمونږ امنیتي ځواکونه چې الټمیشتي او په خاص ډول باندې چې زيات په جرأت باندې ویل شمه او ډاډم په او ویاډم په هغه زمونږ خپل ولوسونه دي چې ولوسونه د امنیتي ځواکونو ترڅنګ ودریدل مونږ د هوا د لارې په دې ورته کې دوی ته اکمالات په سلام باندې وکلل او دوی وکول شي دښمن هاغه شوم هدف ته چې دغه ساحه به سقوط ورکی د ساحه قطعا سقوط ورنه کو بلکې دښمن پو یو نیمه پ د د امنیتی قوتونو په دفاعي حالت کې او په عيني حال حالت کې په تدارس په حالت کې چې په دښمن باندې تعرض وکړ شپک اتیا تنا د دښمن حالت په خاورو ته وسپارل شو هغه داسې دښمنو چې قبرونه لته وښکل شو بل اخرمل تسپارل شو او هغه چې دوی انتقال کړي د هغه تعداد د دې زیات لورو اما هنوز هم تهدیدات امنیتی ګفته میشه در ولوسولیهای ګمل و ورنامه این ولایت وجود داره عن چند قبل اعضای شورای ولایتی هشدار داده بودن که خبرهای تعییدناشده به دست ازینا رسیده گوید جنجویان خارجی فعالیتهای شانرا د ای ولسوالیها آغاز کردن ای, خ... ای نگرانی ها چقدر بجا است و آیا چنین مواردی بر شما هم زارش شده بدون شکه دا ول گزارشات چه ورکول کیگی کی مونه په جریان که یو او گزارشات تر یر هده پور او وقته سره انزدي مخک چماوله تهدیدات د مابینې ندی تلي بلکې هغه تهدیدات چې کوم غوښتل چې هدف لستر او هدف مو په پرینه خدل چې دوی هدف لستر او تاسو معلومه چې متاسفانه چې دلته د سربازګری د دشمن په مختلف ساحو کې په مختلف ځانه کې په مختلف طریقو باندې شوه دا چې هر څومره دوی وجلکیږي هله نور هم دومره په صلاح باندې پیدا کیږي او سره چې تهدیدات په همغه اندازې تهدیدات د دین نور هم لور شوې دي خو منګه د 2525 يم کال چته د دې اړه سوال سره نویم کال په پا پای کې د ژمي په موسم کې د ژمي په موسم کې موږ به هميشه د تریدا سره مخامخ او زمونږ قوتونو عملیات مستقلانه عملیات هم کړی دی په دغه باندې او په دفاعي حالت کې هم چې موجود وو څو چي د ژيتا عملیات کیږي او د ګومل پولیسو لکه بدون شک تهدیدات ډیر زیاتی تہديدات لوري دي الته بعد خارجیان شتون هم یوهت کې موجود دي او موجود و سی زکه په کله ناکله زمونږ امنیتی قوتونو په خاص ډول باندې اردو کله چلته د کومندو عملیات سره کوي اشپنی عملیات سرکی کی پس نه که ادای والی پیشین ولایت پکتیکا بجا است که گفته بود شما را از جنگجویان خارجی با خانواده هایشون به ای ولسوالی ها جا بجا شدند و احتمال سربازگیری وجود دارد دا ای په خاص ډول باندې چې په کل کې الته دوی کورنځان سره ولري او بل اخر د دوی به خاريجان شتون دی الته په مکمل ډول باندې خو تاسې معلومه ده چې د پاکستان کې چاغه دل جنگجو ډله دلته جنگيګي بدون د شک په دې کې د بهرنی هوادونو یا هغه چې د چچنیا د تاجکستان او ازبکستان عربان او په خاص ډول باندې په با پنجابیان په کشتون لري هم د دغه تهدیدات په مقابل کې ما تسویل چې زمونږ امنیتي ځواکونه ډیر په زغر باندې په سلاماندي دوی د خپل خاورې د خپل محيط د خپل مساحه په سلاماندي دفاع کوي دا او بیا هم د تجمندي چې دفاع وکي هغه ساحه چې سولو بوري یا مشکل واقع کی مونږ داسې کشف کو چې دلته حساسیت ګنان او دهشتګران وجود لري او شتون لري زمونږ زراور ملي اردو تاسوس معلومه ده چې د دې قوت او توان پیدا کوي د شپنی عملیات او د کومندو په طریقه باندې په سلاماندي دسان کی او په هغه ساتونکو پلان ساتونکو عملیات سره کې بلاخره ساحه نه ورته ووزی چې دا عملیات ډیر مؤثر تمام شوې دي مقام کامیاب تمام شوې دي چې په دې رابطه باندې دشمن نه دی توانیدل چې په ډیر وازی ډول باندې په دغه جغرافیه کې په وازی ساحو کې ووسیږي اما په غرنی سیمه کې په یو ځای او بل ځای به تگر... اما بررسی های شما به عنوان مقام درجه اول ای ولایت بررسی هایتون چی را نشان میده کدام گروه ها بیشتر د ولایت پکتیکا دست به اعمال تخریب کارانه میزنند و دست به اعمال حراس افغانی میزنند ته ستاسو به تر معلومات چې د افغانستان کې څه قوتونه جنگيږي زماده نظر ورته دوی ته Uh, فقط یو لفظ یې سلام علامه چې افغانستان د خلکو او د افغانستان د دولت دښمنان دي او نه تنا د افغانستان دا دولت بلکې د افغانستان د خلکو دښمنان دي تاسو ولې چې پکتیکا ولایت کې چې کدا پسبات رسیدل نه تنازمو د امنیتي د ځواکونو سره د جګړي بلکې ولست چې د دولت نه حمایت کې دفاع کړي په پکتیکا پا پا کې ولست هم کله نه کله تاسو اوري خبرونه اوري چې د ولست د لوپه په میدانونو کې دوی د غسه عملیات تر سره کوي چې هغه د زمونږ ځوانانو د خاوره سره په صلاح باندې خا خاوري چداګه د دوه درې په خاطر بدغتیر کال کې متر سره شو چې یو د بلوې اختر کې سلورون تاریخ باندې په سګانې کې لیکي یو بدمرغه په خاطر سره شو لا بیا د یاخيلو په په ولوس علي په مرکز کې په په خار کې یاسه بدمرغه په خاطر مابین ته شو چې زموږ ملکی افراد اوجه ز کال ته زوی طاقت او توان د دیني له زموږ د امنيتي قوتونو په وړاندې باندې و جنګیږي یا د امنيتي قوتونو په وړاندې باندې دوی دغه هدف فیصله بنل لسراوري بیا چې ولوس ګوري ولوس د دولت سره حمایت کړي سته امنیتی قدونو سره په همایت کړي بلخره ولست په شکل د اشکالو باندې د غسی زربې په صلا واردې یا د مین په واسطه باندې زمو ولست زیات تلفات د لاس ورکی د کاغمن چې دوی په لارو په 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 وته د تاګ را تک په لارو کې په صلا باندې کیدي ال تاسو معاملې سم پې باندې د ما بینېږي نو بدون د شک چې په پا پکتیکا کې تهدیدات موجود دي موجودو خو د تهدیداتو ترڅنګ زمونږ غا امدګیان ورته یا زمونږ غا په تدابیر ورته هم ډیر لوړ دي او په مرکزی حکومت زمونږ سره په اړه برخه کې په صلاح همکارو همکارو دا شی کې نه دي چې هر ګروه کې چې دست به اعمال حراستګرانه میزن او اونې دښمنوی خاک استان یعنی شما میپذیرین کې کسایې کې دست به چنين اعمال میزننه در جمع گروه های توریستی هستند و اونا را میشه که به عنوان توریست خطاب کرد بدون شک کله چې خلق وجنی وحشت او داشت رحم بنت که ولسون وجنی هغه ته بل څنوم ورکای و از موارد یحیا خیل شما اشاره کردین و موارد قبلی هم که در سالهای گذشته مثل ارگون رخ داده بود در تمامی موارد وقت ریاست امنیت ملی بررسی رسی خود انجام داد گفتن که این اقدام از طرف شبکه حقانی انجام شده پس فکر میکنین که فعالیت بیشتر در ولایت پکتیکا شبکه حقانی داره؟ ته کې څرګندهسته دا تاسو معلومه ده چې حقانی شبکه هم د طالبانو یو برخه ده او د طالبانو تحریک سره په خاکیم او وسم هميشه د حقانی شبکه وای چې موږ طالبان یو شاخه یو کل چې د سولې او د خبر او خبر سره کیږي وای چې زموږ رهبری ته تصمیمونی <applause> وي د طالبانو د امارت رهبری کوم تصمیمونی موږ په امغه تصمیم راو او به تاسو معلومه ده چې حقانی شبکه د په فکری او ذهني لحاظ باندې او د منطقي په لحاظ باندې د دغه ولایتونو پکتیا خوست او د پکتیکا سره اب ايدي کې ډېرې نږدې وي په دغه جغرافي <applause> کې ډېر زیات فعالوسي خدا د د بیا هم درته وایم چې کله حقاني شبکه دا کړه د طالبانو د یو بخش دا او کله نورې بخشونه چې طالبانو کې وس مختلفه ډلراما بین تشولې چې پکتیکا کې یو وخت سره دوی سره په خپل مابین کې هم سره ون خط له زیات تلفات د لودل په هم دغه ګمل دولسوالې په سرحداتو کې نو بده ته ځکه فقط د افغانستان د خلکو دښمنانو خطاب کولې شمه دښمنان د افغانستان د خلکو دښمنان دي چې په دغه صفوف کې وجود و افغانستان امنیتی قوتونو د افغانستان د ولس وړاندې دوی و اخوی شارق یادم است سال گذشته ما شما یک گفتگو داشتیم در همین میز شما تاکید کردین که باز بودن مرزها با پاکستان خودش یکی از عوامل جدی است به خاطر میزان افزایش تهدیدهای امنیتی در ولایت پکتیکا یعنی در یک سال گذشته چه اقدامات صورت گرفته به خاطر استحکامات بیشتر در مرز با پاکستان په سیمه معلومه په پکتیکا لکه مخشتاس په خپل خبرو کې ویل 355 کیلومتره سرحد لري یعنی غلوې سرحد زیات په پکتیکا سره د ټولې نور سمچلې زیات سرحد په پکتیکا سره لري مونږ په هغه لاره چې موټر رول لري د خپل یو څو کنټرول لاندې ورو هغه کې هم مونږ په دې تر څو پرني ته واني چې ټوله لاره په صلاح صدر واقع شو او په صلاح باندې هغه مسدودې کو بندي کو ځکه زمونږ امنیتی د سرحد زو کنه په خاص ډول د دا وظیفه او مکلفیت دي چې څون ساحه ډیره وسی او په یان حال کې ساول وبور دا یعنی تاګ راتک یو خبر مهم اده چلتا معلوم اجازه دي ورن فرضی کرخه د ولوسونو په د یو قوم په پسینه باندې پسلامه تیر شویده چې نیمه کور نه اخو ته نیمه دی خو ته په دغه تاګ راتک د را دوی دو دو همیشه سره شتون لري او د دو دوی دغه تاګ راتک را په جیدان کې کېږي چې دشمن هم د دې حالت نه په صلاح استفاده وکړي لته شمالي او جنوبي وزیرستان حالت معلوم دي چې کله شمالي او جنوبي وزیرستان کې هم دې باندې فشار راځي یعنی دوی کولای شي په ټیکات او په پریکټیکال کې د جنورول اتونته الحمدلله شي او د خوته هم کلمونګ عملیات سره کوو د فرار لار کېدې شي د دی شاده خانه ورته خلاص او دوی وکول شي لږه منته په ټول کې مونږ په دې باندې تر اوسه په نیت وانه دی چې مونږ د ټوله سرحد په صلاح باندې خپل کنټرول لاندرا وولو او په ساحات باندې مون کنټرول دغه ساحه رساله ځکه ته هنوز شما نتونستن کنټرول جدي را به تمامی بخشای یې مرز داشته بوشن فکر میکنن موجودیت همو ساحات صهب العبور است و یا که کمبود نیروهای مرزی است بې د شک ک چې <سؤال> دغه سوالو بور د لارو لپاره هم کو نیرو کافی نیرو سره په واقعي ولري او کافی تجهیز او تمیل شوی وسایل او نیرو ولري کابل چې هغه هم مزودی کی او تاسو موري د افغانستان دولت په ټولو برخو کې پامنې برخه کې او سقف تشکیل لري او هغه تشکیل چې د پکتیکا د ولایت لپاره دی او نشو کولی چې مونږ درې سو پنځه شپږ کیلومتره ټوله ساحه په سلام باندې پدی باندې ستر کو د مرکزی حکومت سره په باندې کار کو تر څو پر و کو ولجو په دنه و ساحو ترسنگ که هم دا مزدودی کن. آقا شارق در کنار گروه های حراسفگانی که بک و در بخش های از این ولایت فعالیت میکنن و گاه اوقات سبب ایجاد ترس و وحشت در بین مردم میشن موجودیت و حضور تفنگدار غیر مسئول چقدر به عنوان تهدید در این ولایت مطرح است؟ خوشبختانه اگر چې کاملن لا تر اوسه پر راضي نه ما اما تر دې حدا پورې غیر مسؤل اشخاص په پکتیکا کې مونږه ک لری کمدي یعنی دا سمو می تهدید نه ده چې غردزما امنيتي قوتونو ته ته دوسی یادې دولس لپاره یا په کل کې په عموم کې دسیو تهدید موجود دي تر څو معلومات زیاته راځي چې په زیاتره سمو کې د محلي پولیسو نه چې مختلف نمونه خلک کوي سمالي خو غرزمی نومي چې د دا وزارت داخلي په چوکات کې به د امنيق مندانانو په چوکات کې یو صنف د محلي پولیس پناو باندې تشکیله او پکتیکا هم د هغه ولایتونو جملې ده چې موږ یو محلي پولیس درو زمو محلي پولیس نسبت نورو ولایتونو ته چې زی اورم د واد واتو دلاري زم موږ په محلي پولیس, پولیس دی. دی دی او د پکتیکا دولت محلي پولیس ډیر موافق دي سره د چ یو ته د ستونزې په کې موجود دي او د ستونزې په یو د بل پسې د هلكې دله په حل کیو یو نیمځه کې شکایتونه دخل کور راځي چې خلک سره کېږي ښه روي نه کوي اما هغه کم طرزالعمل چې د لپاره د د مرکزی حکومت د خوانه جوړ شوی دی د هغه طرزالعمل په اساس باندې کوشش کوي او کوشش مکړه دي چې افراد او اشخاص د منطقې نه د منطقې د خلکو په خوخه باندې هغه د ملي پولیسو په خاص ډول باندې د محلي پولیسو په لیکو کې جمع او به کل چې فليکو ګرازي مونږ د تاسو پلاس باندې یعنی د فتن سلا پلاس نو ورکو او د وظیفې ته ناستو او دوی خپل کل او خپل باندې نه په سلا دفاع نه کی بلکې مونږ یو ځل راولو خپل د اکاډمیا نو تخ خپل هغه تريننګ مرکز چې مونږ په امنيق منډاني کې ورته لرو غلطه ورته میاشت میاشت دوی ته تريننګ ورکوول کیږي او برته د تريننګ نو ورسته د تعلیم تربينه ورسته دوی موږ ساحه ته لګو یعنی دوی خو په سلا باندې امادهګي کې امادهګي دې ته مختلف درسونه دوی ته ورکوول کیږي چې هغه کې د بشر د دوه خو د قوانین د سلام او پچش کې باندې استفاده کول <سؤال> د خلکو سره څنګه کوي ورکوول یعنی دغه تعلیم تربیه بایس دي شوه د چې الته د محلي پولیس هم زموږ د خلکو سره خراب ته ولري او په ښکل باندې خلکو سره سولې کوي خو بدون د شک په یو مزه کې چون سا هم ډیر واسي افراد هم زیات پدې کې بستونځ موجود وي او د ستونزو د اوریدلو سره سم چې په کوم ستونزه باندې پدای کیږي هم خلکو ان تاسو باور وکړئ چې ماته ډیر مختلفه پوسټونه خلک زنګونه و هي او لږ زنګونه و هي امنیتی قوتونه چه سره اما فکر میکنین که ایجاد پولیس محلی و ایجاد نیروهای مردمی چقدر اثرگذار بوده در کاهش حضور افراد تفنگدار در ولایت چون چند قبل گزارش های نشر شد که مردم انتقاد شدید داشتن از حضور افراد مسلح غیر مسئول در بخش های مختلف ولایت پکتیکا و حتی نگرانی داشتن که در شهر پکتیکا در مرکز ای ولایت هم افراد غیر مسئول دیده میشه تابه په بو کل کې د مترتوې مې چې را ډول به مشكله خبري اما په دې حد باندي نه چې چاته ډېر زیات تہدید متوجې کړل کمه کې سنچې د پکتیکا په ولایت شاره نخار ذکر کوم چې د هغه مسؤون تر ترینو خارونو د جملې نه وي چې خوش پختونه په تیر کال کې مونږه فقط دوه وړې پیخې دلول چې هغه فقط یو موټر سیکل په اسټا باندې او مواد را او بشي او هغه تنفجار ورکړ شو چې تعداد زمونږه مهالی پولیسو کارمندان پغې پکت زخمیان شو سټی ډولباندی او یو مېنه د دوکانو شاته په سلاب باندې انفجار او تورک ورکړ شو چې هغه کیسه وتلافات شو مندل او بل اخر از ما امنیتی قوتونو ووختل او ترمی ویل چې خصوصا په خاص ډول کشفي ورګونه چې ماته د منلو ورډ نه په هر شکل چې وښودې مخابې د ونوسی چون خار ورو کې دی ورکوټه دي افراد او شخص پې تشخیص کیږي خوشبختانه ما په تیر کال کې د یو لس مشني مموریت په جریان کې صرف اندغه دوا پیخه په خار کې درلودلې او وبله پیخه هم بد مرغه پیخه موږ درلودله مده بد مرغه پیخه لپاره مونږ لازم تدابیر ونیول او لازم تدابیر پواسته باندې چې صرفونه فقط یونی او 182 مخه اختطاف شو ویول شو د څخه سرهنه او هغه کې هم بدبختانه چیز مونږ د امنیت قوتونو په چابانه شک راغی بلخره هغه یو جوړ او روغرمړ د سالو خصاتونو د اختطاف نه وروسته ژوند دې ته خلاص کړ نه تنه ژوندیم را خلاص بلکې د هغه عاملین چې شک پی کړ د هغه نه وولي دي او دوسه ابصارواله کې جریان لري یعنی زمونږ امنیت قوتونه هڅه کوي چې هر تهدید په مقابل کې د خپل وس او توان پانګوازي باندې کار اخلي او په پایله به همغږي سره په یوه والی سره کار کې تر څو پوري وکول شي چې خلکو ته ډاډمن امنیت راوړم تر بحث تهدیدات امنیتی اتهامات چې هم وجود درلود روی مهاجرین است چې ازو طرفه مرز به بلاته پکتیکا اومدان گویا اوقات اتهامات بسیار شدید وارد میشه به این مهاجرین هم گویایی که برخی از گروه های حراس افغان با استفاده از اینا آمدن و در بین از یاد جابجا شدن و این خودش سبب ازی شده که گای اوقات تهدیدات بیشتر بسازند. یا چه تستو چه فاکټیکا ده غولایتون جملې نه چې د شمالي ده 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 او جنوبي وزیرستان کې چې کله جګړن ختله د څلو کال وړاندې یو زیات تعداد بې ځای شوی چې د ډیورند کرښه دی خطراتي شوې او په خاص ډول د برمل پولیسو علی کې لرم چې په تعداد یې وخت څوار لاره زره کورني تر رسید او سنې ارقام خې چې د یو تعداد برتستانه شوې او څل تشتون لري پراتي دی په د برمل پولیسو علی کې منګه داسه خاص بیلګې په دې رابطه نه لرو چې دغه په پکتیکا کې میش به زیات شوی چې د وزیرستان شماله راغلی دی دلته وسیغه غوږه منګه ته تهدید وسیدلته او یادې د نورو حرات سات ګر دلو سره په صلا باندې یا تر هغه دلو سره اړیکه ولري او د دوی نه دی تر هغه دلو په استفادہ و کی داسه نخې نخانې مو په پکتیکا ولایت کې ندي کټلې ندي زمګ امنیتی قوتونه په دې رابطه باندې ډیر زیات کارو او خښته ور باندې کشفی ارګان نو چای دا داخلك په دې باندې متهم د کې ندی مې خوشبختنه په پکتیکا ولای کیدغه څه خاص بیلګې مونږ نه لرو اما په نورو ولایتونو کې بدون شک خبرونه رسیدي چې دوی زیات په دې برخه کې د په در حال حاضر کې وضعیت امنیتی در وزیرستان شمالي و جنوبي خله به تر از گذشته است یعنی به چی تعداد از مهاجرین در حال حاضر در ولوسوالی برمل هنوز هم وجود درنه تاسو معلومه ده چې دا, دا کله چې په پوله پول باندې جنگ جګړه شروع کیږي په آزادانه رو بندوتله اټګراته کول شي همغه هم تر تاسو معلومه ده چې د ډورند کرخنې اخوا ته کله چې پاکستان کې یو بد حالت او ماجرین ته غيغ خلاصې کړي وه هم مضمون غيغ هم خپل دوستانو ته په سلام باندې خلاصې ده چې غو دې جنگ جګړو نه د افغانستان خاور تر په خسو لوګدو سره تر سره کیږي د نوساب خان او د ماجرین وزارت د خان نور اړه ادارتخوانه هغه لازم کوم کونه چې زمون په اختیار کې دغه ور سره وختان ف وختان تر سره کیږي په دې ورستې کې مونږه لازم وګرنه چې یو زلبیہ د دوی ارزونه کوی چې څومره تعداد کې دوی شتون لري زه فقط د نن نه ورانده تاسو را پون گزارشات اوریدلې چې د برمل سوالي زیړو کل سوالي سرو بيو سوالي اورګون سوالي کې تماده په وښتمه تښتمه هشتم د د هود باندې سفرونه دلوله دغه ساحه هم ورغلمه مونږه لته وظیفه ور کړی ده چې تاسو یو زلبیہ سروي تر سره دلته کومه ساتګه د یونسیار د خوانه د ماجرون سره لته کار کوي سروي تسرکو د نه هود په اخر میاش کمه د 21 تقريبا شپږ زره کورنیتر او سپورې مونګه سروي کړی دی او کې دی چې زره زیات او کم کورنځ کته تعداد اوس کم شوه دی د کورنۍ هم دلته موجود اوسه تعداد په خوه نسبت باندې زیات رقم شوه دی برتخپل کورونده دي ته و در بخش حکومتداری آیا مشه وګوینکې در ولایت پکتیکا در حال حاضر چنه داره سوی سرپرست اداره میشه اداري ډير زیات دي سرپرستان د خوانې دي صرف څلوري پنځي ادارې د چاغه سرپرست صندوقه د خاني درېګي چاغوي بستون هم د افغانستان دولت مشر په خاص هدایت باندې چې په دې وروستیو کې ورتور کړ هغه هم بستون اعلان شوې دي او بل اخر د هغه د اصلاحاتي د ریډ خانه مقرريږي تاسو معلومه چې وبله پروسه د افغانستان دولت شروع کړی چې د سی بي ار پروسه د زمګي او اتحاد ریاستونه د سی بي ار پروسه ته فیصله باندې تلي دي چې دتې زده سرپرستې نمونش ورکوله ځکه د هغه په خاني د اصلاحاتي د ریډ خانه منزور شوې دي فعلاً ریسان فیصله باندې کار کوي اما ماده جرییان کې دي 400 پرسی بي ار پروسی ته هم داخلي شي دوه بازی ریاستونو امتنه خسل شي دي بعضي ریاستونو په سلابه تر څو په اعلان کدي چې وخت کلوز شوي یا بند شوي نه دي اما داسې ادارې ډیر نه لول شو قاعده ټول د سرپرستانو د دا خوانه ادارشي اما د حکومت د دربخښ ولایت سرپرستان که مسؤلیت ګمښتن شون یعنی دا زیر ادارې شما نسته یعنی شما صلاحيت گمشتنه نشئ درین و از مرکز گمشته میشن تسمهلمه چې د دومي اداري واحدونه دویم بستونه دی د دویم بستونو منځوري صلاحيت افغانستان ولسمشر لري او فقط هغه پروسه کیږي د ملکی خدماتو او د وزارتونو د خوانه دلته په مرکز کې تر سره کیږي کی او بلخره هغه به جمهوریت پښینات کیږي او هغه منځوري اخیصل کیږي اما د دویم بستنه لاندې بستونه چي د دریم ورمو د پینځم بستونو حقي پروسه مون په داخله د دا ولایت کې په خپل باندې کی با صرف منځوري راليغو وزارت خانو ته خپل وزیرانو غي منځوري ور کوي دا ستاسو معلومه چې په صلاحیتي یاد باندې مونږ د وم اتم او د شپګم بستونو صلاحیتونه خپل واليان هم د پروسه د اخستلو د امتنا اخستلو د منځوري صلاحیتونه لري چې په دې برخه کې یو خبره په دې برخه کې تکول شو خوشبختانه چې ما په دې بحث کې <متحدث> مې د خبرو په اساس اشاره وکړه چې کډيوزل بیا غوړول شوی کې کم کلیز پکتیکا ته لاړمه پکتیکا کې ډیر زیات بستونه لکه څنګه چې ویل کېږي په دروزنه په بحث کې کې خالی بستونه چې ما په دې لسمې اښتم هموریت کې د دوله سوه بستونه په سلاب باندې ډاکټر عقد کې د معلمین بستونه هم شامل دي چې د معلمین مونږ اجیر په شکل باندې لولل چې په وروستوي کې کسان یاده خپل د پکتیکا په انتون خوشبختانه فارغين ورکړه لا دغه په انتون نه او د نور په انتون چې فارغين شي مونږ په معرفت کې د معلم په صفت باندې جاسم نور بخشون کمچداري بستونه خالیو هغه ډېر یو دبل پسې په پیسلام باندې اعلان ورکړلو ډک مکر را لګيوم ما ټارګټ ورکړی چې دې کال د سرپنځه یو م کا مالیکال د نموي پورې چې درې مشتې وتلې او درې مشتې آینده ان شاء الله کو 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 ځوانو یو ورځبره شم چې به وایم چې مونږ ټول بستونه چې پکتیکا کې موجوده هغه ډکړي دي یعنی ما په دې لس میاشتې ماوریت په دوران کې د زر نه د 1200 نفر په خوښه کې په بستونه باندې دکړې دي او ځوانان او هغه تحصیلکړه خلک په وظایفو باندې با ګمار شریک دروښه معارف هم شما اشارهی داشتین چې شما را از آموزګارا را ګماشتین په عنوان معلم کسایي کې به شکل اجیر کار میکردند آیا بررسی شما درې ولایت نشان مېته کې مثلا ولایتای دیګي در بخش معلمین معلمین خیالی وجود داشته باشه در بخش دانش آموز دانش آموزا د نو شومزه خیالي باشه و همچنان مکاتب خیالي د ری ولایت وجود داشته باشه یو خبره چيز په ډيروازي د وند تاسو کومه چا هاغه رقم چې په نوروزان کې ویل کیږي خوشبختانه ځ اول ورځن په کټی کټه لاړه ما خوشبخت دي باندې او که زه ځان مطمئن کوم چې واقعن هاغه څه چې ما ته <applause> پلیس کرا کول کیږي دا اب مکتب خاص د وند مکتبونه شمیر شتا کښتا یو دوه کسان کچې تک مکتب کې په سړینه تیر شوی یو سړی وو ته توجهنی یا ځماته وجورتنی یا ریاست وجورتنی اضافي معلم چاپ کې ور شوې د د دې دشتونو سړې ردووله نشي او یا په هغه ډیر لرو پر توسمو کې کچې ډیر اصل په سلو کې ولکا د مون پنل رو په هغه کلو باندو باندې په هغه باندو کې کچې ته مکتب د مکتب داس مکتبونو لرو چې هغه د د واقعند رسمي مکتب په شکل باندي چ په یو تعمیر کې ټول چاتشتونه لري ځکه دښمن دلف شکلو باندې غوړ چې خوندونه ایجاد کی به التمنګ د اجازه ورکړې چې په یو مسجد کې د یو مشر په کلی کې په پکور کې او په یو ادار کې د هغه ماغه مکتب د شاګردان دی وی سي درس ورتور کې چې و د سني شي چیز مونږه ماشومان او مونږه الکان په سلام باندې د مکتب د دروازون محروم پات شي اما نور په کلو کې په کل کې دا سه خیالي مکتبونه چې هغه د په خیالي مکتب وسو قطعا د مکتب شتون نه لرو هغه مکتب د پیسې لاړ شي هغه مکتب مونږ شتون نه لرو ځکه دا یو ځل په ديار لسودرنیم کال کې په دې باندې بحث یو خېلی مکتوب ولته چې هغه د ديار لسودرنیم کال په پا پا پای کې د څلوریم کال په شروع کې هغه مکتوبونه هر څه فیصله باندې بنچي وو خېلی مکتوبونه دغه موزان لکړي وو او اس ما هم بزونیاد تعلیمي کال په شروع کې هي اتان دې پر ټاکل دي چې مختلفه ولوسوټول وسوالې ته ولیکم دا مکتوبونه د نيزینه و ارزوي وي ګوري د قومي مشرانو سره په همکارۍ او مرست او کومک باندې ترڅو وګوري چې واقعاً دغه مکتوبونه چې مونږ په ديار لسودرنیم کال کې فعال راپور مرکز ته ورکو داشتون لري کنه لري دا هم ډیر لند ورځ کې د گزارش تهیه شو قسمت جنوب افغانستان در شمار از ولایت ها نگرانی های وجود داره از بسته بودن مکاتب بنابر تهدیدات امنیتی که در ولایت پکتیکا هم مو شکل که شما در آغاز برنامه توضیح دادین که هنوز هم گه گاه گاه تهدیدات امنیتی مشاهده میشه و احساس میشه یعنی آیا مکتب در یکی از این ولسوالی ها بسته هست به دلیل تهدیدات امنیتی و اگر هست شمارش چقدر است؟ بدبختانه چې مونږ په چلور مول <سؤال> وسوالي کې یوته د مکتبونه زمونږه بست دی آلته مونږه خلاص مکتبونه په هغه حد کې چې باید ولرو یان دا معنی ده نه چې پټول وسوالي کې مکتب بست دی دا معنی ده چې بول وسوالي کې باید مونږه لسم مکتبونه ول مونږه فردن برمل پول وسوالي تاسو مونږه درې درې مکتب دروازې وس خلاص لرو اماد نور صاحي په متاسفانه چې مونږه په دې توانی دل نی په دغه اخري سفر کې د ولست خلکو نو به سلام باندې و وغوښتل هغه غوي حمد ته له مونږه مکتب دځي چې په هر شکل باندې ووسي دروازه خلاصو تاسو منت هغه امکانات روشن په اختیار کړ باندې راکې تشکیل برتراکې معلم راتوونی سي او بل اخر د موظفو ورته سربل چې مالی نور ترزر استعمال شي او بل اخر هغه بسټمک ته بونه چشتون لري چې هغه ته خیالي مکتب ویل زنشم زکه هغه مونږ په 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 تشکیل کې هم یو وزارت پرپور کې مونږ د بسټمک ته پناو مد راپور ور کړې دي چې دا په خو کې دا کار شي یو د بل پس کوشش ورسکو چې دغه مکتبون تم په د قومي مشرانو مرست راکومه مشخص <عاصل> وجود نداره که در ولایت پکتیکا به شکل کل مجموعی چند مکتب بسته است یعنی در رقم به دقیق به خاطر بنشت از برنامه زراعت در رقم مد معرف نه در اما یو تعداد مکتبونه منگ بسته لرو چه کوشش کوش در مکتبونه خلاص کو کدام موارد است که در اولویت کاری شما در سال 95 قرار داره؟ خب یو خو ډیرم د خبردار ده چې مونږ څنګه وکول شو مونږ زیات توجہ دې ته چې د فاساد جرل باید وکاغو خو حکومتداري باید ایجاد کو چې زما په نظر باندې کله چې خو حکومتري ایجادو ذکر کوم ډیر برخه کوم ډیر خدمات سره کول شي چې په تیر کال کې هم دې تما لمرتوبونه ورکوړي او هم همغه لمرتوب ته اډامه ورکوما تر سو پرو وکولې شم چې یو داساله اداره مان ته شي چې یو وخت کې پکی وای چې هیڅ نه وسونه پکې نه شته دې ته مې اولیتونه ورکول شي ورکوړي او ته په حال کې د استعمال برخطا او ولې چې بده کال تر نوی پوره دې ته تجمنه من ان شاء الله چې هغې خالی بسونه چل تدې هغه به ډکو او خلک به په کار وباسپاز گزار سمه گزار شکر شکر موافق باش شکر جوړس شکر